روڑے تکی ناستو چابو تا ٹلیپونو کو جتا سو سکاوئی جنتی کار کو جنتی پا جنت کی نور سکار دے خوخرا اس کا حساب ممانا جنت کی دا کار ہے جنت بدا سی وی لعنت جدا سو ناس سے پا جنت کی بدا شمتیا نوی جنت کی بننز ٹلیپون کو ما چیز بازداری والا میلمانو کو ما بازداری والا با ٹلیپون کے زنن زمان امریکی که دوستان یو حال تا پلانی زی کی اگوی تا نن ٹلیپون کوم دا ٹلیپون با دا سیوی چه دا تا بٹن دباوی دا با گوگل بانی دا سسٹم پروتی نو دا چه تا ٹلیپون ملاو کی پا یک دم بستا ٹولو دوستانو تا کال ملاو شی دا با ویڑی یو کالوی ٹول دوستان با تا اینی او تا با انوائٹ کی چه زمان با پلانے ورز ملمانے یه او بیا با دا خلق نازی گپی بلگئی خپی بے بخپو اڑولی او یو بلتا باوی پلانی یاد دی دیتا بازدارہ کے چے پروگرامو پلانی مولی سے پکی تقریر کو او پلانی پکی پکرسائی ناسو پلانی پکی تلاوت کرو پلانی پکی خدمت کرو پلانی تا پکی آر لگے دلو تا ٹولی خبری و پا جنت کی نو دی جنتیانو تا اللہ رب الجلالی و رجعو فرمائی جنتیانو خیستا آواز بانی تلاوت دا تاورو ما دا جنتیانو اے زمانگ ربا ډیر مزه به وکي تاسو سماوال یې کنه سماوال چې خوشاليږي به ډیر چک به واچي ډیر چک به واچي روا ډیر مزه به وکي نو الله رب الجلال با جنتیان په یو میدان کې راجمع کی د هغه میدان نوم دی مزید سمر میدان دے جبرائیل علیہ السلام مو فرمائل چی ما زر کالاوشو پا خپل سپیڈ پا کی روانے مائی سر ندے معلوم کڑے دے جنت کے با سٹیڈیم وی دا خپلو اعمالو پا نتیجہ کے بسڑے پا خپل کرسے نازوی نو اللہ رب الجلال با داود علیہ السلام تو فرمائی یا داود ارتقل منبر داود منبر تو خیجا او زدی جنتیانو دا تلاوتو کا اللہ اکبر دا داود علیہ السلام دم رخوگ آوازو چه مرغیب ورسر ودری دی دی زناورو بو سر اغا انداز بانی بو تولارو زما شیخ دی بانی تجربه کرده وا افریقی که منگ روانیو افریقا که زناورو وجلو بانی پابندی دا نو منگا افریقہ کی روانو دا اتیان را روانو نو ما ملگرو تیوی ڈرور تا چیزا گاڑی ودرو چکا دا کما دی نا حضرت دا ممنوع دی زمون پا گاڑی اضافی پیپون چاڑاو دی خدا اتیان متیان منظری منگو واری دا گاڑی را کلٹی کی دا کیبن نکینی دا ممنوع دی دا منگ نشود ری دی مخ کی منگ روانو اسے روانی وید اما چی دا گوڑیر کمزور مخلوق دے لیکن دل تا ودرے گئے چو ودرے دو منگ شیشے کا تکڑی منگ ذکر شروع کو او کہ شابے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دا ذکر چی منگ شروع کو دا اسے را تا ودرے دی دا سے چو سمر منگ ذکر کو دا اسے ولاڑی وی وچه کلا منگ ذکر ختم کو دا اسے روانوش نو داود علیہ السلام اللہ دیر خوگ آواز ورکڑو دا چی داود علیہ السلام تلاوتو کی دا جنتیان با دیر زیاد خوشحال شی نو چغی وکی اللہ اکبر حسن قراءت مقاولہ چی چیزا با دی خارونو کی دا خلق با جذباتیان چی چغی کی دا سی سوخ پس با اللہ رب الجلال برمائی جنتیانو دا دین خوک تلاوت دبانی مورو ما دا جنتیانو دی اللہ دا دین خوک بسنگئی اللہ اکبر حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری انچ خوبا حمدہ رند تو تنہا داری منگ منو چی داود علیہ السلام خکل آوازو یوسف علیہ السلام خیستاو عیسیٰ علیہ السلام سر موجزاوا موسیٰ علیہ السلام سر موجزاوا دا ٹولی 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 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر تنہا آوازی وی دو دوارو جہانو سردار مبارک تا اوائی صلی اللہ علیہ وسلم تبا اللہ فرمائی یا محمد ارتقل منبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم منبر تا وخیجا او زدی جنتیانو تا دا قرآن نا تلاوتو کا کاش چی زمان آواز خوگوی چی ما تاسو دا تلاوت کڑے تا قاریان چی تلاوت کیا سڑی دا مزور گئی پیچھے دا دوڑو جہانو سردار مبارکی کی اللہ اکبر سور مریم با تلاوت کئی نو چه دا جنتیان دا تلاوت واوری سوخ پس با دی اللہ تا پوسو کی جنتیانو دا دین خوگ آواز دوانی واورو ما
د هر پیغمبر د داوود علیه السلام سره د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د هغه د आवाज مبارک سره به یو قسم له ایکو سیستم وي په دې ډک کې چې لګېدلې دي د आवाज چې ډبلې او نری کوي دا به ورسره وي په خاجو به تاسو مایلې سې کولې تورې والا به ټپې والا سره هغه تورې برابروله اوس یې دې سیستم ته کنورټ کړی نور څه شی پکې نشته الله رب الجلال چې کله په خپله تلاوت فرمایي نو دا سیستم به ټول الټه کړي ځکه د الله رب الجلال ذاتی طور آواز ښایسته دی نو الله رب الجلال به د سوره رحمان نه تلاوت کی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان د دې نه به تلاوت کوي دا جنتیان چې په جنت کې پاتې کیږي په دوو سیزونو به پاتې کیږي یو به د الله په دیدار پاتې کیږي یو به د الله په تلاوت پاتې کیږي نو ستاسو بچی خوشبخت نه دي چې د کم قرآن نه زمونږ رب تلاوت کوي د کم قرآن نه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم تلاوت کو د کم قرآن نه جبرائیل علیہ السلام تلاوت کو کم قرآن چې ټول تر ټوله د میکائیل علیہ السلام په تندي الله لیکلی دی پرشته یو پرشته د دې نه ما سوا